السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم چې ټول مرګری به خی منګرو تاسو یو د سی ویب سایټ شریک کوم په نوې ویډیو کې چې فاغه من تاسو د 30 منټه والی یو ګنټي فورې کار وکړي تاسو ته 10 ډالر ګټل شي. هغه به ډایرکټ تاسو خپل اکاونټ هم سند کول شي. ډیر مرګرو زما د پښتنه وکړي چې موږ ته یو د سی ویب سایټ راوخي و چې فاغه موږ روپۍ وګټو واغه ډایرکټ موږ خپل فیفال ته هم سند کوم. نو د سی ویب سایټ تاسو پاکستان کې هم دا غنی وړ راغسته شي په جس کې شي پیسې په مدد سره یا بینک په مدد سره. او که چې د افغانستان تاسو تعلق لري نو تاسو په فیفال په ذریعہ باندې هم اغسته شي. نو څنګه کولای شي ټول طریقه تاسو ته نوی ویډیو کې نو ویډیو سره لایک کړئ, چینل سره لازمی سبسکرایب کړئ, ګنټي نشانه هی المانی لازمی کلیک واخلئ. یو خبره ته وکم چې تاسو کچر دین روپۍ ګټل غواړئ تاسو په صحیح طریقې سره دا ویډیو د اخیرو پورې وګورئ. کچر تاسو دا ویډیو سکیپ کړئ تاسو به دې باندې نه فیږئ, به تاسو روپۍ نه درکئ. د دې ویب سایټ ریکوایرمنټ ډېر زیات سخت دی. کچر تاسو یو ځل دا ویډیو په صحیح طریقې سره وکتله نو تاسو ډېر په اسان سره دین روپۍ ګټلی شئ. نو څنګه ګټلی شو ټوله طریقه تاسو ته درښیم. په دې ټایټل به سمپلی کلیک واخلئ. کومه ویډیو چې تاسو ګورئ دې ټایټل به کلیک واخلئ. دلته ما ورته لیکلی ویب سایټ لینک, سمپلی تاسو په دې ویب سایټ لینک باندې کلیک واخلئ. چې کله مو په دې باندې کلیک واغستو تاسو یو انټرپیس راشي, هغه تاسو ته درښیم. سمپلی په تاسو بلار شي سمپلی ګوګل ته صحیح شو. نو ستاسو به داسې انټرپیس راشي. د ویب سایټ نوم دی آرټیکل انسایډر, صحیح شو. دا به سمپلی که چېرې تاسو غواړئ په ګوګل کې ډایرکټ هم سرچ کولی شي آرټیکلز انسایډر. چې کله تاسو دا سرچ کوئ دلته به تاسو ته ټول په ډیټیل سره وایي. تاسو دلته لیدلی شئ یو ویل ګیټ 10 ډالر, صحیح شو. یو ویل ګیټ 10 ډالر فار ایوری آرټیکل دیٹ از پبلش. تاسو د یو آرټیکل چې کله تاسو ولیکئ هغې طریقه درخیم څنګه لیکلی شي تاسو ته 10 ډالر ملاویږي چې هغه ډایرکټلی ستاسو اکاؤنټ هم سینڈ کوي. نو لیمیټیډ آرټیکل ټو پبلش, تاسو چې څومره آرټیکل د ورځې لیکئ لیکلی شئ. مثال کا تاسو 100% آرټیکل کنټیکټ چې کوم وي هغه اوریجنل وي. د دې ویډیو تاسو بینک باندې اغستی شئ, فیفال باندې شئ, فایر, سکرل او فیټم او یو پی آی. د سکرل او کوم د فایر چې دی په دې په ذریعه باندې تاسو پاکستان سره ډېر اسان سره ډیس کیش ایس پیسه باندې تاسو ویډرا اغستی شئ. فایر آی ڈی بس صرف جوړه کې هغې ته بیا سینڈ کړئ. چې کله تاسو هغې ته بیلنس سینڈ کوم نو بیا تاسو ډایرکټ ایکسچینج کولی شئ خپل جیس کیش ایس پیسه باندې یا به بینک په ذریعه باندې هم پاکستان کې اغستی شئ. افغانستان کې هم دا طریقې فایر هم استعمالیږي. افغانستان کې سکرین باندې هم شئ او فیفال باندې هم شئ. نو داسې کې تاسو څنګه آرټیکل لیکلی تاسو ټول طریقه تاسو ته درښیم. ټول نه به تاسو بره په دې تین لاین باندې کلیک واخلئ. تاسو دلته لیدلی شئ تین لاین باندې کله کلیک واخلئ. تاسو سمپلی په رجسٹر باندې کلیک واخلئ. تاسو به دا رجسٹر کړئ. چې کله په رجسٹر باندې کلیک واغستو نو ستاسو به داسې انټرپیس راشي. ټول نول بدل تاسو خپل چې کوم ډیټیل وي هغه به ورکړي. په دې باندې تاسو سمپلی اکاؤنټ رجسٹر کړئ, خپل اکاؤنټ وفي جوړ کړئ, صحیح شو. د ټول نول تاسو ته راځي یوزر نیم. تاسو خپل یوزر نیم ورکړئ. یوزر نیم تاسو داسې ورکولی شئ. مثال کا مانو عمر, تاسو عمر 1 2 3 3 5 داسې ورکولی شئ خپل نوم او هغه سی سو انسی. بیا دې نه پاتې راځي فسټ نیم. تاسو به ټول نول خپل نوم ورکړئ. چې کوم ستاسو خپل نوم وي هغه به ورکړئ. فسټ نیم ورکړئ محمد. مثال کې زما نوم محمد عمیر دی. ناول کې به زه ورکړم محمد. بیا لاسټ نیم کې راځي عمیر. دلته به سیملی زه عمیر ورکړم. بیا ایمیل ایډرس به تاسو دلته ورکړئ. چې کوم ایمیل ایډرس تاسو په پلی سټور کې وي تاسو کوم اکاؤنټ جوړوئ صحیح شو پلی سټور هغه کې تاسو ایمیل ایډرس ورکړی وي هغه ایمیل ایډرس بلته ورکړئ. بیا بلته پاسورډ ورکړئ. پاسورډ بل تاسو داسې پاسورډ ورکړئ چې سترانګ وي. سترانګ پاسورډ به څنګه ورکوئ لکه مثال کا زه تاسو طریقه درخیم. سترانګ پاسورډ کې به تاسو غټ انسی هم استعمال کړئ لکه بدې زیمه نه کلیک واخلئ, صحیح شو. تاسو دلته غټ آپشن هم ورکولی شئ. مثال کا دا یو ایچ ایم آ غټ ورکو. بیا تاسو دلته په انسی ورکوئ. مثال کا څو انسی ورکوئ. بیا تاسو په وړو حروفو کې څه ورکوئ. نو دې ته وایي سترانګ پاسورډ. چې کله تاسو سترانګ پاسورډ دا به ایکسیپ شي. بیا دې نه بعد تاسو دلته لاندې آپشن ملاویږي دا به ټیک مارک کړئ. دا به ټیک مارک کړئ. کوم چې دا آی ایم ناٹ روبوٹ دا به سمپلی په دې باندې کلیک واخلئ. کوم کیپچا به چې راشي دا به تاسو فیل کړئ. بیا به دلته په رجسٹر باندې کلیک واخلئ. کله په رجسٹر باندې تاسو کلیک واغستو یا خو به تاسو داسې انټرپیس راشي یا به تاسو سیم دلته به واپس په لاګین کلیک واخلئ. دې باندې به اکاؤنٹ کریئٹ کړئ یا بس تاسو داسې انټرپیس راشي. تاسو ته باقی طریقه درخیم. نو چې کله تاسو دې باندې خپل اکاؤنٹ رجسٹر کړئ تاسو به داسې انټرپیس راشي. ټول نه به تاسو دلته ورکړئ فورس ټایټل. ټایټل به ورکړئ. څه باره کې تاسو آرټیکل لیکئ هغه آرټیکل لیکلو طریقه تاسو ته درښیم. نه به تاسو ټول ډیټیل سره ډسکرایب کړم. چې آرټیکل چې تاسو لیکئ هغې په باره کې به ډیټیل سره ډسکرایب کړم. آرټیکل چې تاسو کوم لیکئ هغه به ټاپ 10 په باره کې لیکئ لکه ټاپ 10 وهیکلز, ټاپ 10 کارس. لکه څرنګه ما سره دلته یو آرټیکل لاسه دی. سیم دې تاسو طریقه درخیم چې تاسو آرټیکل څنګه لیکلی شئ. نه زما سره یو آرټیکل دی. ټول به تاسو دا ټایټل چې کوم دی تاسو مثال کې د کار په باره کې خبره کوئ. چې 2000 کې څه کوم کار دی نوی خسته کار دی مزیدار کار دی هغې باره کې تاسو خبره کوئ. تاسو به سمپلی دلته ټول ناول ټایټل ولیکئ لکه مثال کا ټاپ 10 لکه مثال کا ټاپ د ټاپ 10 کارس اینڈ بیسٹ برینڈس آف 2021 اناؤنسڈ, صحیح شو. نو دا ټایټل به تاسو سمپلی دلته پیسٹ کړئ.
تاسو چې کله آرټیکل لیکئ نو هغې نه اول به تاسو ولیکئ ټاپ ټین. لکه تاسو به د لس شیزونو باره کې خبرې کوئ، دا کوم آرټیکل چې تاسو لیکئ دا به 1500 وړ وي، مینیمم به 1500 وړ وي. د 1500 وړ نه چې دا آرټیکل کم وي تاسو ته روپۍ نشي ملاوېدی، صحیح شو؟ دا آرټیکل به تاسو جین لیکئ، یعنې تاسو داسې نه چې د ګوګل نه لاړ شي کافی کې او دلته ولیکئ، هغه به تاسو هېڅکله نه لیکئ. آرټیکل به تاسو داسې لیکئ لکه مخکې دلته راغی ټاپ ټین نمبر راغی، دلته لاندې راغی نو نمبر، دقشان به دلته راشي آټ نمبر، بیا سیون نمبر، سکس نمبر، ون نمبر ته به تاسو راورسئ. چې کله تاسو ون نمبر ته راورسېدئ نو ستاسو یو آرټیکل پبلش شو، ستاسو آرټیکل ولیکلی شو، بیا به تاسو سمپلی دلته ویریفیکیشن وکړئ د دې، بیا به سبمټ آرټیکل باندې کلیک وکړئ. کله تاسو سبمټ کوئ تاسو به د بینک فیفال اکاؤنټ کوم ډیټیل هغه به نه غواړئ، تاسو مثال کې فیفال کې هغه چې کوم وډرا ده هغه اخیستل غواړي $10، صحیح شو؟ یا تاسو په فایر کې اخیستل غواړئ سکرل کې هغه هغه ډیټیل به ورکړي، تاسو ته به سمپلی ډایرکټ تاسو ته پیسې میلاو شي. تاسو به دې کې ایمیج هم یوز کوئ، مثال کې ټاپ ټین آرټ کارس اینڈ ویسٹ برینڈ آف 2020، صحیح شو؟ هایبریډ دی، هایبریډ باره کې به تاسو ډیټیل سره وایي چې هایبریډ دا کار داسې گاڑی دی. تاسو به چې کوم ملګري هغه باندې پوهېږي، لکه څرنګه که چېرې تاسو ګوګل نه دا واخلئ، صحیح شو؟ ګوګل کې تاسو سرچ کوي چې ټاپ ټین کارز وو، هغه تاسو دغلته پبلش کوئ نو هغه به نه پبلش کیږي، تاسو د هغې چې کوم پیسې دي هغه به تاسو ته نه میلاویږي. نو کوشش کوئ چې د خپل ځان نه څونه خوی اقو نه ځان نه ولیکئ، نو دا به تاسو ته ډېر بیسټ وي. که چېرې تاسو په پښتو مثال کې انګلیش باندې نه پوهېږئ، په انګلیش کې تاسو نشئ لیکلی، نو دې دپاره تاسو ته یو بیسټ میتد درخیم. تاسو په پښتو کې ولیکئ، بیا به لاړ شئ ګوګل ته، هلته به تاسو ولیکئ پښتو ټو انګلیش. تاسو کله دا ولیکئ نو ستاسو به داسې یو انټرفیس راشي، سمپلی چې کوم دلته تاسو پښتو کې څه لیکلي وي هغه به سمپلی انګلیش ته کنورټ شي. نو په دې طریقې سره تاسو هم آرټیکل لیکلی شئ، بیا دلته تاسو راشي دې ویب سایټ نه تاسو 100% ګرانټۍ سره درته ویم تاسو دې نه روپۍ ګټلی شئ. ریئل ویب سایټ دی، که چېرې کوم ملګري دیوانی کار کوي نو $10 دا د ورځې ډېر په آسان سره ګټلی شي. تاسو دوه درې آرټیکل پوسټ کوئ مثال کا پبلش کوئ نو هغې تاسو د هغې نه ډېر زیات شی ګټلی. آرټیکل چې کوم شي تاسو مثال کا په ریټن پام کې ملاویږي په ګوګل کې، صحیح شو؟ نو هغې ته آرټیکل ویلی شي. دا هم آرټیکل دی تاسو لیدلی شئ، آرټیکل از فار یو، دا هم آرټیکل دی. د ګولف باره کې ډسکرایب کړی دی، ګولف په دې پرایس باره کې ډسکرایب کړی دی، نو دې ته آرټیکل ویلی شي. تاسو داسې کولی شئ چې خپل مایند په ذریعه سره تاسو آرټیکل ولیکئ، دې کې تاسو پبلش کړئ، تاسو هغه سات باندې $10 ملاو شي، بیا تاسو ډایرکټ هغه رسېدلی شي. ملګرو کوئی ویډیو خوښي ویډیو سلایک چینل سپور سبسکرایب کړل نه، لازمي چینل سبسکرایب کړئ. د نور آنلاین ارننګ په باره کې او د یوټیوب سره ریلیټډ ویډیو په باره کې ملاوي بل ویډیو کې ماره کې اجازه ده. الله حافظ.